بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محترم کتونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بایست. راځو د نن په درس کې موږ د سټایل په برخه کې په همدې برخه کې یو څه لرو. موږ د نمبر برخه وویل، دغه رقم مو د الاینمنټ برخه وویل. اوس راځو د سټایل برخه وایو چې د سټایل په برخه کې موږ پر دغو ټیبلانو باندې بحث کوو. راځم د سټایل برخې ته. د سټایل په برخه په څنګ کې دلته یو کوچنی ویکټور شته. کله چې دا ووایي تاسو ته یو کوچنی منیو خلاصیږي چې نن موږ پر دغه منیو باندې بحث کوو. د دې منیو اول کمانډ یا اوله ماده هایلایټ سیل رول. د هایلایټ سیلز رولز هدف څه شي دی؟ چې یوه خانې ته رنګ ورکوي. و دې کمانډ ته موږ تاسې کنډیشنل فارمیټینګ وایو. اصلا د کنډیشنل فارمیټینګ کلمه دا ده چې موږ پر یو خانه باندې شرط لګوو. اصلا د کنډیشنل کلمه یا کنډیشن کلمه و دې ته ویل کېږي چې موږ یو خانه یا یو ځای اړ یا مجبور یا شرط پر ولګوو، نو په هغه خاطر سره و دې ته نوم د کنډیشنل فارمیټینګ ورکړی. په دې کې ډېر کمانډونه شته چې هغه بیا وروسته موږ تاسې په ترتیب سره وایو، خو اول کمانډ یې د هایلایټ سیلز رولز په نامه سره دی. د هایلایټ سیل رولز په نامه سره په دې برخه کې موږ ګریټر دین، لیس دین، بټوین، ایکول، ا ډیټ اوکرینګ او دغه رقم ډپلیکیټ ویلیوز. راځو موږ د ګریټر دین لفظ، اصلا د دې لفظ معنا هلته یو کوچنۍ علامه هم په څنګ کې لري. تاسې به په ریاضي کې دا ویلي چې دا علامه د غټ معنا ورکوي. ګریټر دین یعنې غټ. که چیرې په یوه خانه کې عدد د 100 څخه لوړ راسي، هغه ته سور رنګ ورکه، او که کښته وي هغه په عادي حالت باندې پرېږده. د دې لپاره موږ دغه مثال دوستان لرو. کله چې دا زه سلیکټ کړم، دا ټیبل خو اوس تاسې جوړولی سئ. ولاړ به سئ، په دې خانه کې به ګریټر دین ده، خو دا برخه یې ده، او دغه رقم به که مو مرجولې، په مرج کې موږ تاسې ویلي وو چې مرج سیلز یا مرج اکراس به انتخاب کوي. دی به افقي دی مرج سي، او دغه رقم به عددونه پکښې ولیکي. اوس بیا به راسي، دا به سلیکټ کړي او دلته به راسي هایلایټ سیلز او دغه رقم ګریټر دین ته. دلته یو کوچنی منیو تاسې ته خلاصېږي دوستان. په همدې منیو کې موږ دلته ورته وایو چې تر 180 چې کښته وي هغه په عادي حالت باندې پرېږده، او دغه رقم چې تر 180 لوړ وي هغه ته کم رنګ ورکه. دلته یې تاسې رنګونه انتخاب کولی شي چې لایټ ریډ دی، یلو فیل دی، او دغه رقم ګرین فیل دی، چې خانه یې هم زرغونه وي، خامه زرغونه وي، او خط یې تیز وي، ډارک ګرین. د همدې ځای څخه یې تاسې رنګ بدلولی شي. اوس که چیرې د دې رنګ زه یلو واخم، نو دا به په ژړ رنګ سره بدل شي دوستان. تر 180 لوړ عدد په ژړ رنګ سره ښیي، او تر 180 کم عدد په سور رنګ سره ښیي، خو په دغو کوچنیو عددو کې بیا دی تر ټولو لوړ دی. دا و د ګریټر دین کمانډ چې اصلي هدف یې هم دغه دی. بله برخه موږ لرو چې هغه د لیس دین په نامه سره ده، یعنې کوچنی. که دلته موږ چیرې راسو، لیس دین بیا معکوس علامه لري. د دې هدف بیا کم چې د ګریټر دین هدف و، د دې دا سرچپه دی، معکوس دی. موږ ورته وایو چې دا ځای سلیکټوو او راځو ورته وایو پر دې ځای باندې شرط لګوو. ورته وایو چې لیس دین کوچنی عدد موږ ته په نښه که هغه عدد چې تر 49.5 کوچنی وي. خو دلته هر څو تاسې ورکولی شي. فرضاً که چیرې زه ورکړم چې تر 50 کوچنی وي، نو دی راته وایي چې تر 50 دغه عددونه کوچني. او که ورته وایم چې تر 10 دې کوچنی وي، تر 10 کوچنی عدد 25، 12، دغه رقم 25، بیا 15، او دغه رقم 10، 25، 40 لوړ دی، 89 لوړ دی، 85 لوړ دی. دلته موږ رنګ هم انتخابولی شو. دې ته موږ وایو چې ژړ رنګ ورکړه په همدې شکل سره دوستان. بل راځو د بټوین لفظ دی. په کنډیشنل فارمیټ کې په هایلایټ ترو کې د بټوین لفظ دی. بټوین اصلي هدف دا دی چې په مابینځ کې، یعنې څنګه که د 0 او د 500 په مابینځ کې یو عدد موږ ولرو، هغه ته موږ
غواړو چې رنګ ورکړو هغه موږ ته په نښه کړي. دا په هغه وخت کې تاسې ته په درد خوري چې تاسې په یو پروجیکټ کې یا په یو فایل کې تقریبا 100 کسه ولري او د هر یوه معاش چې ته غواړې معلومې کې او یا داسې ورته ووایې چې په دې 100 کسانو کې د چا معاش چې تر 4000 لوړ دی هغه ماته په سره رنګ وښایي. نو د کنډیشنل فارمیټینګ په واسطه سره تاسې کولی شئ. نو زه ورته وایم چې د بټوین لفظ دا انتخابوم. کله چې پر دې باندې کلیک وکړئ په عیني شکل سره هغسې منیو درته راځي خو دلته به 2 برخې ولري. په 2 برخو کې به تاسې ورته په اوله برخه کې لیکئ چې د 0 څخه نیولې تر 500 پورې دغه عددونه موږ ته چی شکه په نښه کړه. که چیرې موږ دلته 0 ورکړو او دغه رقم دلته ورته ووایو چې 500 او ورته ووایو چې د دې رنګ زرغون که یا یې ژړ که ګرین یا یلو یا زرغون اوکې په همدې شکل سره به راځي. دوستانو 500 په خپله پکښې حساب دی. که تر 500 کم سي 245 هغه رنګ نه اخلي. نو 500 ته رنګ ورکړي 899 دغه رقم 580 280. هغه کسان یې موږ ته په نښه کړه چې تر 0 څخه نیولې بیا تر 500 پورې یا د 500 څخه نیولې تر 0 پورې په مابینځ کې دی کم عدد لري هغه یې موږ ته په نښه کړل. که تر 0 لوړ وي هغه موږ ته نه په نښه کوي. تر دې ځای پورې مې خدای دې وکړي سر په خلط سوی. راځو د ایکول کنډیشنل دی. دا څه کار کوي کله چې دلته موږ راسو ایکول د دې اصلي هدف دا دی که چیرې 2 په یو رقم عددونه راغلي وي. د احمد معاش هم 3000 دی د محمود دا هم 3000 دی. دا 3000 که 10 وارې تکرار سي او که دا 6000 5 وارې تکرار سي او که دغه رقم 5000 4 وارې تکرار سي نو هغه موږ ته په نښه که چې موږ ته معلوم سي چې موږ څو وارې 3000 لرو څو وارې 5000 لرو څو وارې 6000 لرو. دلته چې ما دا 1 2 3 ورکړي د دې هدف دا دی چې موږ پر دې باندې 1 شرط 2 شرطه 3 شرطه لګولی شو. دوستان په دې ټیبل کې ما 3 شرطه پر دې لګولي. یو هغه دی چې 2 وارې راغلي. دوهم هغه دی چې 502 وارې راغلي او دریم تر ټولو میانه عدد یې 6000 دی صحیح او تر ټولو لوړ عدد یې 8000 دی. او دا مې ورته ویلي چې د 8000 او د 5000 تر مابین چې کوم عدد دی هغه راته زرغون که هغه یې په 6000 دغه کړي. یعنې پر دې موږ 2 3 شرطه لګو او لګولی شو. دا به سلیکټ کوي را به سي هایلایټ تو او دغه رقم ایکول ته. دلته هم هغسې په عین شکل تاسې ته راځي هغه عدد به ورکړي رنګ به انتخاب کړي چې په دغسې شکل سره که بیا عدد رالی دغسې رنګ ورکوه او اوکې به یې کړي په همدې شکل سره. دا په دې خاطر موږ ستاسو ته تیار ټیبلونه جوړ کړي دي ځکه که اوس موږ کار پر وکړو زموږ وخت ډېر ضایع کېږي. تاسې په همدې شکل سره خپل په کمپیوټر کې پر دې باندې پریکټیس وکړئ انشاءالله ستاسې ډېر څه مشکلات به په حل سي. بل راځو د کانټینټ ټیکسټ په نامه سره. د دې اصلي هدف دوستانو دا دی موږ ورته وایو که چیرې موږ 1000 نومه ولرو یا 500 نومه ولرو په هغو کې که د ای لفظ راسي او که ورته وایو چې په هغو کې د اس لفظ راسي نو پر دوی خانو باندې شرط ولګوه هغه خانې ماته په سره رنګ کې وښیه. ګورې د رحماني په نامه کې ای سته د جانان په نامه کې ای سته د کندهار په نامه کې د علي په نامه کې دغه رقم د شهباز په نامه کې خو په تینګز کې نسته په سپورټ کې نسته په نیمروز کې نسته او دغه رقم په حسین د نیمروز په لفظ کې ای نه لرو د حسین په لفظ کې نه لرو نو هغه د پرې ایښي دي او دا نورو خانو ته یې رنګ ورکړي دي. دا تاسې په ټکسټ کې کولی سي ځکه هلته یې هم په کنډیشنل فارمیټ کې د ټکسټ په نامه سره دی عنوان یې ورکړي دي. صحیح دی دوستانو. په عیني شکل سره چې کله هغه نور موږ کار وکړو دا هم هغسې کار کوي. دا به سلیکټ کوي را به سي کنډیشنل فارمیټینګ ته او دغه رقم هایلایټ سیلز رولز په هغه کې به د ټکسټ برخه انتخاب کوي منیو درته راځي. فقط دلته به ورته ولیکئ چې یو لفظ به ورته ولیکئ یا د ای توري یا د ایچ توري او که داسې ورته وایاست چې یا سپورټ څو وارې تکرار سوی دی په دا خط یا موږ وایو چې د احمد نوم څو وارې سته هغسې هم کولی شي کوم مشکل نه لري. او د دې ځای څخه تاسې رنګونه بدلولی سي رنګ به بدل کړي او اوکې به یې کړي
اوس یې زه کینسلوم ځکه موږ ته یې هلته جوړ کړي. بل راځو دوستانو په کنډیشنل فارمیټینګ کې تر دې ځای پورې مو خدای دې وکړي چې سر په خلاص سوی وي. اوس راځو اډیټ اکرینګ. د ډیټ اکرینګ لفظ څه معنا لري او دغه رقم اصلي هدف د دې څه شي دي. اصلا د اکرینګ لفظ راتګ ته وایي، یعنی که بیا دا په تاریخ کې موږ کولی شو، ځکه دلته یې عنوان هم ډیټ اکرینګ ورکړی. نو د دې لفظ اصلي هدف هم دا دی چې دا په تاریخ کې عملي کیږي. یعنی داسې کله چې موږ دا برخه سلیکټ کو، موږ خو تاسې ویلي وه چې تاریخ څنګه راځي. په یوه خانه کې به ودرېږي او د کنټرول سیمي کالم چې د انټر څنګ ته دوهم بټن دی په کیبورډ کې، هغه به ووهئ، د هغې ورځې تاریخ راځي. فرضاً دلته زه درېږم، کنټرول سیمي کالم وم، د نن ورځې تاریخ راځي. نو په همدې شکل سره به دا هغه تاریخ چې مو راوستی بیا یې تر دا کنجک ونیسئ، ډریګ به یې کړئ تر دې ځایه پورې. کله چې مو ډریګ کړئ بیا به یې سلیکټ کړئ، رابسئ د کنډیشنل فارمیټینګ ته او ډیټ ته به راسئ. دلته هم کوچنی منیو تاسې ته خلاصیږي. ورته ووایاست په دې ځای کې به ورته انتخاب کړئ چې د تېرې ورځې تاریخ ټوډې، د نن ورځې ټومارو، د سبا او دغه رقم یوه هفته وروسته، یوه هفته مخکې، یوه هفته آینده، دغسې میاشت ده او دغسې نوې میاشت ده. یعنی د هغې میاشتې تاریخ راته زرغون که یا یې سور که چې را روانه میاشت ده، او یا هم د هغې ورځې تاریخ راته سور که چې سبا راځي، ټومارو ده، ټوډې ده. او په همدې برخه کې به یې تاسې رنګ انتخاب کړئ. کله چې مو رنګ انتخاب کړئ اوکې به یې کړئ. کله چې مو اوکې کړئ دی تا ته 2 تاریخه شو کوي. اوس ما کینسل کړي ځکه موږ دا تیار جوړ کړی دی. که اوکې کړئ بیا دی د پرون ورځې تاریخ هم ورسره دغه کوي، د وړمې ورځې ده. نو دا هم د نن ورځې او دا هم د سبا د ورځې تاریخ یې موږ ته شو کړی دی. کله چې دا ورځې پر تېرې شي کمپیوټر تاریخ اړی اتومات بیرته چې تاسې خپل ډیټابیس خلاص کړئ چې وګورئ د دوست خبرنګ ایسته سوی، تاسې به حیران شئ چې دا ولې، ځکه هغه ورځ تېره سول، بیا به پر دې باندې نوی شرط لګوئ. او دغه رقم د ډپلیکیټ لفظ دی دوستانو. د ډپلیکیټ لفظ هم دغه معنا لري. که چیرې یو اسم یو عدد دا په دواړو کې عملي کیږي. موږ خو د ټکسټ په برخه کې ویلي وو، مګر د عدد په برخه کې مو نه ویلي. په ډپلیکیټ کې که عدد وي، که اسم وي، که نوم وي، که هغه 2 ځلې راسي او هغه ته موږ ورته ویلی شو چې هغه ته سور رنګ ورکړه. په عین شکل سره چې موږ نورې خانې وکړلې دې ته به راځو، هغه خانه به ډپلیکیټ کوي او که چیرې د یونیک پر ځای باندې دروي. د یونیک لفظ هدف بیا دا دی کله چې پر دا باندې ودروي بس هر نوم چې وي دی رنګ ورکوي. ځکه موږ پر دې باندې یو شرط لګولی وو. په 2م شرط کې ګورئ 2 سهوه هم سره سوه، جانان په نامه سره نوم هم سور سو، جعفر هم سور سو، سور رنګ اختیار کړي. نو په همدې شکل سره او کې پر ډپلیکیټ ودروي، فقط هغه نومان چې 2 ځلې تکرار سوي دي هغه دی تا ته په سره رنګ باندې اړوي. دغه رقم یې دلته رنګ هم بدلولی شي په عین شکل سره، مشکل نه لري. که چیرې دا زه سلیکټ کړم زه هم خانې دې سپینې نه وي، خانې دې هم سور رنګ ولري، راشم ډپلیکیټ ته او اوکې کړم. په همدې شکل سره به راشي دوستان. بل په دې برخه کې د مور رولز په نامه سره دي چې خپل پر طبیعت باندې هم رولز جوړولی سي او نورې برخې نور رولز هم په دې کې شته، خو دا تاسې د سره مطالعه کوئ چې په هغه ټولو مو سر خلاصوي. انشاءالله الرحمن په دې مو هم سر خلاصیږي. ګورئ په دې برخه کې هم دا د ګریټر دین، لیس دین، ایکول ټو ټوله پکښې کې چې اوس موږ وویل. پر سیل ویلیو باندې یې کوئ، په خط باندې یې کوئ او که په تاریخ باندې یې کوئ. دغه رقم بلینکس دی، ایررز دی او نو ایررز دی. دلته چې پر هره برخه باندې درېږي ټایپ یې هر رقم کوئ، فارمیټ اونلی سیل دیټ کانټین او دغه رقم فارمیټ اونلی ټاپ او باټم رینکډ ویلیوز. فارمیټ یې ور اړئ، څنګه فارمیټ غواړئ، د خط سټایل یې، د حساب سټایل یې، د عدد سټایل یې او دغه رقم یې د رنګ سټایل اوکې که هغه ستا د خوښي. هایلایټ به راسي او ډپلیکیټ به هم ولري، هر څه به ولري. دوستانو بل راځو د ټاپ باټم رولز په نامه سره دي. 2مه ماده. د دې اصلي هدف څه شي دی؟ هدف یې دا دی، دلته موږ جدول جوړ کړی دی. دی وایي موږ دلته نومان ورکړي چې د علي دا 12,000، د اسد دا 15,000، د عمران دا 3,500، باسط 1600، دغه رقم تر پایه پورې غمی 80,000. موږ دلته پر دې باندې دا شرط ورکوو چې موږ ته هغه کسان
په نښه کړه چې د هغو معاش تر 10,000 لوړ دی او هغه ته سور رنګ ورکړه او که چیرې بیا هم 12,000 راسي نو هغه هم په سره رنګ باندې واړوه. څنګه داسې فرضاً زه پر دې خانه باندې درېږم او دې ته هم 12,000 ورکوم. او یا هم داسې دلته یې هدف هم دا سو چې ټاپ 10 کسان هغه کسان چې موږ د 100 کسانو دغه لرو ټیبل لرو دلته خو موږ 100 کسان نه لرو دلته شاید دا به 10 هم نه نو په دې خاطر دلته یې داسې هدف ورکړی چې 10 هغه کسان چې د هغو تنخوا تر هغه نورو لوړه وي کله چې پر دې باندې کلیک وکړي ګورې دلته دا دي 10 کسه دي تر 10 کسه یي 12 کسه یي 15 کسه یي موږ ورته وایو چې د هغو 10 کسانو چې هغه لوړه کټګوري لري 15 کسان موږ ټول چې لوړ معاش لري او دغه رقم موږ دی چې 3 کسان یا 4 کسان ځکه موږ په دغه ټیبل کې دغه نه لرو 4 هغه خلک چې معاش یې لوړ دی دې ته موږ تاسې ګرین یلو هر رنګ چې ورکوي اوکې کوي نو د 4 کسانو 12,000 15,000 15,000 18,000 دا تر دغه عدد لوړي دي هغه یې موږ ته په نښه کړي. صحیح دي دوستانو او دغه رقم دا خیال لوړ معاشونه موږ ته په نښه کړه او که چیرې پر دغه باندې دوهم شرط دا ولګوم چې باټم 10 کسان کښته هغه 10 کسان انتخاب کړه چې د هغو معاش لوړ وي پر دې باندې لګېدلی دي په عیني شکل سره معکوس کار کوي دا د ټاپ 10 څخه معکوس کار عمل دا اجرا کوي پر دې باندې به کلیک وکړي هغسې منیو درته راځي چون چې موږ اختیار کړی دي نو ځکه دې ته یې هم رنګ ورکړي زرغون او بل هم د پرسنټیج علامه ده تاسې به یو ټیبل جوړ کړي هغه ته به عددونه ورکړي بیا موږ تاسې ویلي وو د نمبر په برخه کې دلته موږ تاسې پرسنټیج ویلی وو پر پرسنټیج باندې به ودرېږي او دغه رقم 25 50 80 10 او 28 12% به ولیکئ دلته به زه 10 هم ورکړم دا پرسنټ به ولیکئ فیصدي ده او بیا به یې سلیکټ کړو را به سو د ټاپ 10% په نامه سره که دا 100 کسان وي او د 100% غواړي چې تاسې چا لوړه فیصدي یې کمه ده هغه ته یو رنګ ورکړه که کښته ده باټم 10% هغه ته بل رنګ ورکړه عیني چې په ټاپ 10 اټم کې موږ وویل هغه عددونه وه خو که چیرې د پرسنټ علامه ورسره وه هغه بیا موږ د پرسنټ د کمانډ څخه کولی شو په عیني شکل سره دا هم دې چې کم کار کوي د پرسنټ هغې هم هغسې کوي 2 شرطه پر دې لګېږي یو وارې ټاپ کسان درته راباسي او دوهم ځلې هغه کښته کسان چې پرسنټ یې کم دی هغه درته راباسي په همدې شکل سره په دې جدول کې تر ټولو لوړ کس چې فیصدي یې یا تر ټولو لوړه فیصدي دلته خو کس البته نسته خو فقط تاسې د کسانو په فیصدي باندې هم کولی شي هېڅ مشکل نه لري تر ټولو لوړه فیصدي هغه 80 ده او تر ټولو کښته 10 ده 80 ته سور رنګ ورکول سوی دی او 10 ته هم زرغون رنګ 2 شرطه موږ پر لګوي او دغه رقم راځو دوستانو د اباو ایوریج او د بیلو ایوریج کمانډونه دي د دې اصلي هدف څه شي دی د دې لپاره موږ دا جدول جوړ کړی صحیح نوم دی احمد محمود مقصود انیل جمشید وضحاک طلحه دغه کسانو په ریاضي بیولوژي کیمیا په دغو کې دا نمرې وړي اوس موږ وایو دا نمرې په دغو مضامینو کې دې خلکو وړي دي اوس یې هم موږ غواړو چې ایوریج یا فیصدي یې راوباسو یو د فیصد ده چې وایي 80% 90% یا یو ایوریج دی چې ایوریج فیصدي ته وایي تاسې به تللي یاست مکاتبو ته کله چې تاسې د 10 12 او 11 نمرې مجموعه کړي او بیا پر هغه مضامینو باندې وویشي نو تاسې ته فیصدي په لاس درکړي او په شهادتنامه کې هم د 12 داسې لیکل سوي دي چې پلانکی احمد محمود د دې ټولو مضامینو نمرې راخیستې دي پر هغه تعداد د مضامینو یې ویشلي دي په شهادتنامه کې هم ستاسې فیصدي راغلی ده چې هغه 90% ده یا 80% ده وایي د دې فیصدي لوړه ده د دې دا کښته ده دا په کانکور کې امتحان ورکولی شي دا یې نسي ورکولی د هغه د ورکولو لپاره که غواړو چې موږ په اکسل کې داسې کار وکړو موږ د ایوریج په فارمولا سره کولی شو اول مو دا جدول ولیکئ وروسته راله په دې خانه کې ودرېدو او د اټو سم خانې په بغل کې داسې کوچنی ویکټور دی کله چې دا کښېکاږي د ایوریج فارمولا ده پر دې باندې چې کلیک وکړئ په همداسې شکل سره د ایوریج فارمولا راځي دا برخې به ورته انتخاب کړئ په دې شکل سره داسې وروسته به یې انټر کړئ
هغه به 100 راشي بیا به یې ډریک کړي 2 نیوي تر پایه پورې به راشي وروسته به بیا دا انتخاب کو او ولاړ به سو اباو ایوریج ویلیو ته موږ وایو چې لوړه ویلیو چې د هغه په سور رنګ سره وښیه یا یې هم په ژړ رنګ سره وښیه او یا یې هم په زرغون رنګ سره وښیه موږ یې په سور رنګ سره لوړه ویلیو وښیه صحیح او راځم بلو ایوریج ښکته رنګ په ګرین سره وښیه اوکې که نو په همدې شکل سره لوړه فیصدي د احمد ده تر هغه وروسته 2 نیوي طلحه دی تر هغه وروسته ضحاک دی 9 وروسته په ترتیب سره 47 250 47 یا 48 250 بیا 48 2 داسې دوی ته بیا جلا رنګ ورکړي د دې اصلي هدف هم داسې دوستانو په مور رولز کې بیا تاسې کولی شئ چې خپل د خوښې رولز انتخاب کړئ جوړ یې کړئ پر دې به کلیک وکړئ هر رول چې تاسې د 10 کسانو دپاره یې غواړئ د 50 کسانو دپاره یې غواړئ د فیصد علامه ورسره ده و هغه به ورسره ټیک مارک کړئ اوکې به یې کړئ خپل ترتیبات یې هم جوړولی شئ نو دا و تر دې ځایه پورې زموږ ته چې د نن ورځې درس او که چیرې مو سرخ په خلاص سوی وي دا ویډیو د دوستانو سره شریک کړئ پر سوشل سایټو باندې شیر کړئ او دغه رقم زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ د بیل تڼۍ وي تر څو راتلونکي ویډیو څخه تاسې برخمن سئ او زموږ ویډیو په اپډیټ شکل تر تاسې پورې در ورسیږي خدای مو ښه وساته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته